واحد عبادت چه ده اغه روجه ده. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي چه الله وي حديث قدسي ده، الله وي چه الصوم لي وانا اجزي به، روجه زما ده او د دې جزا به زه په خپل لاس ورکوم. نو تاسو ته به د دغې روجې ثواب د الله په لاس ملاوي. یا الله چې د الله لاس به څنګه وي. یو روایت دا دی چې اصوم لي وانا اجزا به، روجه زما ده او د روجې په بدل کې به روجه دار ته زه ورکړلی کېږم. الله وی د روجی په بدل کې به روجدار ته زه ورکړلې کېږم، یعنی زه به د روجدار شم. په دې لنډۍ بوچۍ روجه باندې الله بستا شي. اسې وایم چې یو طرف ته زمونږ د عباداتو ته ګوره، زمونږ د کمزورۍ ته ګوره، او بل طرف ته د الله د فضل او د رحمتونو او نعمتونو ته ګوره. یو ور درته کوم عزیزانو چې دا واورئ، نن سبا خو روجه ماتي دپاره د خلکو سسه نخرې جوړې کړي. په خپلې علاقې کې چې کوم ځای اوسېږئ، دا کوشش به کوئ چې اسې نه چې د روجه ماتي وختي او د چا روجه ماتی نه وي، بیا به تباه شئ، غرق به شئ. په خپل علاقې کې به دا سروې کوئ چې اسې نه چې څوک بې پېشمني پاتې نشي، څوک بې چایو پاتې نشي. نو ته به وایې چې موږ ځان له چې سکړي به بل له ورکوو. تا یو سړي را ته بله ورځ ویل موږ ځان له چې سکړي به بل له ورکوو. کېنه د ګډې بچیا، تا ځان له سکړي خو غټه غوښه به دې پخ کړي، ټیپر به دې پکې اچوري، چټنی مټنی به دې اغلې، تا ځان له سکړي. اوس فرضي روجه ده عزیزانو، په علاقه کې به دا سروې کوئ، څوک بې چایو پاتې نشي، څوک بې روجه ماتي پاتې نشي، څوک بې پېشمني پاتې نشي. کینې ټول علاقه به الله ونی.